درنو لیدونکو د ډیورن کرخې ته څیرمه د تیرو څو ورځو راهیسې پرله پسې په پاکستاني سرحدي ځواکونو خونړۍ حملې شوې دي. بلخوا د افغانستان پخوانیو پوځیانو د پاکستان او ایران د حکومتونو نه غوښتنه کړې ده چې په خپلو هیوادونو کې پخواني افغان پوځیان افغانستان ته ونه لیږي چې ژوند یې د خطر سره مخ کیږي. په دې دواړو مسایلو په اسلام آباد کې د خپل همکار خدای نور ناصر نه معلومات اخلم. ناصر صاحب، ستړي مشي پروګرام تاول که دا لیدونکو ته معلومات ورکړي چې په پاکستاني ځواکونو د وروستي بریدونه چیرته شوي او یا معلومه شوه ده چې چا دا بریدونه کړی دي؟ ډیره مننه آشنا صاحب. دغه په تیرو څلورو ورځو کې د پنجشنبې بیا تر پرون ورځې پورې دوه بریدونه سوي دي. یو هم په ډیره اسماعیل، دواړه په ډیره اسماعیل خان کې سوي دي. لومړی برید په پنجشنبه باندې د هلته په ځایي چارواکو باندې چې د کسم چارواکي د ګمرک چارواکي وو په هغوی باندې برید سوی وو چې پنځه کسان پکې وژل سوي وو. دوه بیا نور په د ګمرک چارواکي پرون په یو وسلوال برید کې وژل شو. نو ټول پنځه واړه چارواکي وژل شوي، اووه واړه چارواکي وژل شوي دي. خو د دغو دواړو بریدونو مسؤلیت تر اوسه پورې کومې وسلواله ډلې نه دی خبر کړی. البته که موږ په تیر کې د دغې سیمې نامنۍ ته وګورو او دلته د وسلوالو پیښو ته وګورو، نو پاکستاني طالبانو د یو شمېر دغه سیمې بریدونو مسؤلیت قبول کړی دی. البته د دغو دواړو بریدونو مسؤلیت تر اوسه پورې لا هم کومې وسلواله ډلې نه دی قبول کړی. د دویمه موضوع کې د افغانستان د پخوانیو امنیتي ځواکونو د ملاتړ یوې کمیټې خبر ورکړی چې وایي په ایران او پاکستان کې یو شمېر پخواني امنیتي منصوبین د جبري ایستلو د خطر سره مخ دي. په دې اړه تاسو څه معلومات لرئ چې په پاکستان او ایران کې به مثلا احتمالا څومره پوځیان پاتې یا اوسي او ولې د ایستلو اندېښنه ډېره مطرح شوې ده؟ لکه د نورو ګڼو زرګونو افغانانو په څیر د افغانستان د ملي اردو سرتیری هم په پاکستان کې او هم په ګاونډي ایران کې دي. او له تیرو دوه نیمو درو کالو راهیسې دوی درېیم هیواد ته په تکل دي، هملته منتظر دي. خو د هغوی ویزې یا هم د هغوی کارونه تر اوسه پورې ځنډول شوي دي او ځینې وتلي دي له دغو دواړو هیوادونو، خو ډیری نور یې لا هم شته. اندېښنه دا ده چې یو خو په ایران کې که موږ ذکر وکړو، هلته تر اوس وروستۍ سرشمېرنه کې دغه افغان کډوالو هم هلته نوملیکنه ورکړې ده ایراني چارواکو ته، چې په کې د افغانستان ملي اردو سرتیری هم دي. او له دوی سره اندېښنه دا ده چې ګواکې د ایران او طالبانو اړیکې ډېرې سره ښې دي او دوی ویره دا لري چې کېدلی شي د دوی دغه نومونه یا دغه ادرسونه دوی طالب چارواکو ته ورکړي، یا هم خدای مکړه دوی وایي چې دوی بیرته له ایران څخه افغانستان ته ولېږدول شي، چې وایي هلته به بیا ژوند له خطر سره مخامخ وي. همدغسې یو مشکل په پاکستان کې د افغان سرتیرو ته دی چې پاکستان په دې وروستیو کې بیا بیا اعلانونه کوي چې دوی ناقانونه کډوال پسې اخلي. وروستو یې بیا دغه د ایسیسټي کډوالو خبره ورکړې او که څه هم دوی بیا د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په دې وروستو وړمو ورځو وویل چې دوی دغه ناقانونه کډوال یوازې باسي، ایسیسټي کارتونکي نه باسي.